کوڅه ولاړه غنیم دا ځای کې پرې کړی دی کې بس ماوندلي غړي کې نه بیا خو کې ازګي دی Thank you.
Seçik kadar. Alaradi. Goodbye, namaste sir. Santala, ¿qué anota hace porque era Walama? Sege ijala talkar war dawa jura ta chashmi larka kana gam tala karo sam gulabu sere laga kar se deka dara gam tala ka bara pagi gura ha le tamani wa le tamani wa mani wa ta mani wa ta dre mungal ta tangi ba ta la dal ta pagi mrawadi Ya tar tu yo. Adi pati le. Ya na ta tang ya ta pa gila wala pa gima. Ya sa bretanyo kem dumne ni tera hoste Eti bedreng. Namun bet. Oda da. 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 Oda
غزل ته بجوړا یو خوب غوند غزل ته Amira
Ya kemra wala to sangai ka shoma tanishwana
Jabbar Jabbar
جوړ دی وګړي سرکاری شوٹنگ سے
زنه ګلا په ډاری کیمرو نی ولا اوره دې ګانا کې امیر راولي چې بل را دې بیا ګوري چې امیر پکی امیر ما ولې اوا دته کدر شوه بدل نه پوسه ګال دې دښمنی کوي انا دلته کې د درجه لاندې خبرې کوي پیژنې هغه لږه خپل جنره ده پدرا منداره ما کا مو ګوره سبا سهار سهار دته نه زینه کړې هغه مخ شو مته نه اوس نه اوریجنل حالت سي دا هغه تفاصيل یو څه راځه خو بیا مو حوا شوړې تا ګورم چې ته څنګه جوړ د باور ما کار سره کوما یا دې یا دې سمره اجي ما نه دا غوړلې ته تورې نه مخ باندې خو مې کوم ډېر کړې ها وړي یې سلام شاب ما يخ ماما دي قسم لك لا شيء دي ما ماما انت مغرش تبعك انا خلاص خلاص نخوي لا تو تو اوت انا خلاص انا كده كده جوا كده انا انا مش مخري انا بدي اتصور انا مش انا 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 دا په ځان نور په سیده کې بارو کیږي کنه وګورې دا پاکستان دی یو کته نو تا به غټ کړی نه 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 یو کته وای یو کته اله کا وای وای اله کا ځاله با لوی درنګ دی اله کا مول کنه چې ماچ لا وای وای نیم نظر برو دا لیندیا دا خو تلویزیش منه پیلا ٹیٹر را غیره کا زا بلا غیره شا جر لرلو دا که دی ور واغسته راشا خواه کهو تا ما سرکینه مچین ما طول لپنه آگه گوتی زیر طول خراب کو گوتا را کسی اینه کسی که ورز دوست اینکه یا دا هغه خپل نوم ته ځکه نو شي کنه دا څنګه کوم شي را دی ودی پکې بیا څه پته نه وکړي دې ستې هم نه شي هغه غیم دی نه څه کال دوه دا په لالي دا کېړا پکې راواله مالا سامان بکر آوات بات مالا گا آجینه پشانتی تو سنگ ناسی تو گورا جاو آجینه رو مشتال جا سجیده آجینه رو مشتال نا نا پا لیک باینی کی مو دو پتا پوسو کو گیزه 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 وی دالی مې ما کې او څه یو څو ګورو خلکو ته ماشومان خړا اته سیر راځي او ته وباسه مورې دې څه کیږي دا وګه چیر ګرځي څنګه راځي دا کوم کیه اواز نو Thank you.
Nazera ta malum de la yo con la